हेडिंग वर्क हो इंटरनल कंपोनेंट ऑफ सिस्को राउटर, इंटरनल कंपोनेंट ऑफ सिस्को राउटर, सिस्को राउटर की इंटरनल कंपोनेंट थी, इंटरनल कंपोनेंट ऑफ सिस्को राउटर। अच्छा यार, इंटरनल पर आउटर के मेन चे कंप्यूटर के कम कम कंपोनेंट ही मेन प्रोसेसर ही रैम ही पके हार्ड डिस्क ही पके रोम ही पके पर आउटर के कम कम कंपोनेंट थी जेली कम गोरा पर आउटर के जमुंगा सारा सशी प्रोसेसर बल सशी रोरा रैम बल यू मेमोरी बल क्या वर्ब प्रोसेसर डिस्क सुझे प्रोसेसर यार प्रोसेसर सकार दे कंप्यूटर पावर कंपेयर को और कंप्यूटर के तो प्रोसेसर सकार दे संगम मकसद डेटा प्रोसेसिंग में समकसद का डिफिनेशन में मोर विद ली वर्तव्य जो ना सीपीयू द कंप्यूटर या द डिवाइस ब्रेन कंसीडर के की करने की यार का तो कंप्यूटर ना सीपीयू ले रहे कंप्यूटर तो सकार दे राउटर यो इंटेलिजेंट डिवाइस है इंटेलिजेंट डिवाइस रोरा पर डिवाइस के द इंटेलिजेंस द सशि द वजह न राजी द प्रोसेसर द वजह न सशि द वजह न राजी प्रोसेसर न राजी पर डिवाइस के सोना डेटा फॉरवर्डिंग की की या डिसीजन आखिस कली की की अगसा खली प्रोसेसर के सोना प्रोसेसर खई दोनों बदे डिवाइस स्पीड सशि रोरा जियात हुई क्लियर शो ओस रोरा द प्रोसेसर ना पस पर डिवाइस के सशि रेम रेम ना से जोड़ेगी रैंडम एक्सेस मेमोरी से जोड़ेगी रेम ना जोड़ेगी रैंडम एक्सेस मेमोरी बल्कि दानूर मेमोरी गुली को द पिंजर मेन मेमोरी द सारा रेम पर कंप्यूटर के दरेम सकार दिया पर कंप्यूटर के दरेम सकार राउटर ले रहे खबर था अब डिस्कस को रैंडम एक्सेस मेमोरी कार्य से वेल सर टाइम के बाद चल टेम्परेरी मेमोरी बार कोशिश को यार लेकिन जनरली दास ने चिपचाप तो ये यारा BCS में कड़े दे अब विंडो खुल रहे खबर है जो सो की इंस्टॉल की नो सलोर का लड़ी दलक पे ईमानदारी दे रहा हूँ टोल टोल तो वही लग पे ईमानदारी वक्त दे रहा हूँ कैरियर को मुड़ेर खाई अच्छा रे तेरे में जोड़े की रैंडम एक्सेस मेमोरी और जमुना कंप्यूटर चेकअप नहीं चिता कम हमारे लिखाई कड़े दा सपोज का पदे लैपटॉप के बैटरी ने भी और बिजली तले भी दा लिखाई सवा ختم بابے ولی با ختم مرورا تا چھے کما تمپریری سونا زمونگا پر ڈیوائس کے سٹور کی کی ڈیٹا دا پا کما میمری باندے پر تایی زمونگ سرا پر ریمان گورا چھے کما ڈیٹا پروسیسر تا ریڈی کی گی آغا پا کما میمری باندے پر ریم باندے پا کما یو میمری باندے ریم اوز دا سیسکو پر آوٹر کے سپوس کا مارورا نوم سکے خود لے دے فیلال آر وان ما होस्ट नेम समय कोरोरा पीएसएच कि मासंगा नूम पीएसएच को डर आउटर नूम चेंज हो
رونه دا ما پرمننت چینج کو نہ کا اوس بجلی لاڑا شی واپس راش نو بے واپس سی آر ون چه دا اوس کم چینج سٹور شو دا پکما میموری شو ریم تا ٹمپرری میموری ولے وایو رونه دا پرمننت سٹوریج نشی کولے تر اغه پورے ڈیٹا سٹور کئی چه تر کم پورے پاور ملاوی کی سمی لاوی کی ورتا پاور پدوا کیسز کے بعد ریم نہ ڈیٹا لاس کی گی یو چه سلاشی او یا دویم کیس چه رورا ڈیوائس سکی صحیح کی کہ او گوری پری لوڈ کے مونگا پاور نہیں ترے ختم کرے پری لوڈ کے مونگا پاور نہیں ختم کرے لازوا کیسی زیاد لگے چه یا ڈیوائس تا سکی ریسٹارٹ یہ کی ریلوڈ یہ کی یا یا ڈیوائس تا سکی پاور آف یہ کی چه سونا ڈیٹا پر ریم پر تایی دبا سشی ختم ویل اس گورا چه کم کونفیگریشن دا سیسکو پر آوٹر کے پر ریم باندے زمون سارا سپر آتے ہی ٹمپریری کونفیگریشن یہ کنے ہی اگے کونفیگریشن تا مونگا وایو سور تا وایو رننگ ڈیش کونفیگ رننگ ڈیش کونفیگ اگا کونفیگریشن ہی چے پا کما میمبری باندے سٹوری زمون سارا پر ریم باندے پا کما میمبری باندے سٹوری پر ریم اورا سیدی رننگ ڈیش کونفیگ اوس سپوز کا ستاسو تا پریویس یادی ما چینج وکڑا پر آوٹر کے کنمی وکو دا چینج پا کما میمری و اول پر ریم باندے و بیارورا اغینا پس دا چینج ما پرمننٹ راتا سیو کڑا کنمی کڑا سیو چه کم انوی ریم دے دا انوی ریم نا جوڑے گی نون وولٹائل رینڈم ایکسس میموری سا جوڑے گی ترے نون وولٹائل رینڈم ایکسس میموری سلام شفاق سونا چکم زمونگا سر رورا ڈیٹا پرمننٹ سیو شی چکم ڈیٹا پرمننٹ سیو شی دا پکما میموری باندے بھائی ریم ٹمپریری دے پکم یو باندے بھائی پا این بی ریم رورا پا این بی ریم باندے چکم کونفیگریشن سٹوری آگے تا مونگا سوایو سٹارٹ اپ کونفیگ ستاسو پنزی میٹ مخ یو سیزو کرو ما چینج اگڑا پر آوڈر کے پا کما میموری باندے سٹور آوال پا ریم بیارورا ما کمانڈ ورکو رائٹ پتشتا رائٹ کمانڈ سا اکڑا دا چکم ریم او دے کوپی کو چرتا این بی ریم تا سیو یکڑا آگے نا پس رورا آلتی بجلی کٹ کڑا چی بجلی وا پس مونگا اولا گوالا را ٹول کونفیگریشن اویلیبلو کنو اویلیبل ولی اویلیبلو مونگا پا کما میموری سٹور کڑیو این وی ریم کپا این وی ریم نوے سٹور ہو را سا مونگا کونفیگریشن با ٹول رانا ختم شد کلیر اوس بلا میموری دا کما یو پا کمپیوٹر کے چا مونگا پرمننٹ سیو کو پا کما میموری سیو کی گی ہارڈ ڈسک پا کما سیو کی گی پا ہارڈ ڈسک خورا پر آوٹر کے الگ چینج کری دی بندا پا ہارڈ ڈسک باندے تا ٹولو نا ضروری پتشتا زمون سارا سپر آتے ہی سپر آتے ہی آئی او ایس انٹرنیٹ ورک آپریٹنگ سسٹم کیونکہ پا کمپیوٹر کے سپر آتے ہی او ایس آپریٹنگ سسٹم آپریٹنگ سسٹم سے شیتا ہوئی ہم کو ڈسکس کرے ہو لگ ڈسکس کرے ہو رورا آغا سافٹ ویئر چھے کم دا ہارڈ ویئر فنکشن مونگا دا آغے پا ترو یوز کولی شو سور تا ویو آپریٹنگ سسٹم کپا کمپیوٹر کے ونڈو نہیں آپریٹنگ سسٹم ہے دا کمپیوٹر سے مونگا دا یوز دے چھے کم آپریٹنگ سسٹم مونگا پا کمپیوٹر کے یوز کو پا کمپیوٹر کے چھے کم آغا یوز کے گی آغا سمونگ سارا سور تا ویو مونگا ورتا ویو او ایس آپریٹنگ سسٹم سور تا ویو او ایس آپریٹنگ سسٹم رونا چھے کم راوٹر دی پر راوٹر کی چھے کم آپریٹنگ سسٹم یوز کی گی اگے تا مونگا سوایو آئی او ایس انٹرنیٹ ورک آپریٹنگ سسٹم گورا چھے پا دی راوٹر کی مونگا سونا کارو نا کہو دا موڈز دی کمانڈ ورکو آئی پی آنے ورکو دا ٹول رونا دا چھا پتلو کہو آپریٹنگ کہ دا راوٹر آپریٹنگ سسٹم خراب شی رونا دا راوٹر تر آغے پوری دا اس کار نا دے چھے تر سو پوری آپریٹنگ سسٹم ستا رینیو کڑے
بل دی نه ورته کولی صحیح دی. زمونږ سره جنرالي چې کوم آپریټنګ سیستم په کمپیوټر کې یوز کیږي ورته مایکروسافت دی، لائنکس دی، کنه دی لائنکس والا، د میک والا دی، چې کوم ایپل والا دی هغه دیو کنه دی. ګورم اوس چې دا کوم کمپیوټر دی په دې کې مونږ یوز کوو د مایکروسافت، د چا یوز کوو مایکروسافت، یا د مایکروسافت آپریټنګ سیستم کوم کوم دی، ونډو سرور کنه دی، لاسه ونډو کوم کوم ونډو ونډو موبایل. اچھا د ټولو نه زړه ونډو تاسو کې چا یوز کړی دا؟ رائټ یوز کړی دا خو دیو چا چې یوز کړی وروره چې ډبل کلیک به د غلطو کو سیستم به هینګ وو کنه مو داسې همیشه به هینګ کېدو اول چې تقریبا آلویز به سیستم هینګ وو چې کلیک به دې ډېر په طریقه کو ونډو 98 وو هغې نه پس وروره ونډو راړو 2000 وو بیا ایکس پی وو بیا ونډو می وو بیا په هغې نه پس ونډو ویسټا وو ونډو 7 وو هغې نه پس ونډو 8 بار مانه دی ارو کېدلې کوي هم کېدی شي نه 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 هغه به وروره ونډو ایکس پی ته بیا سې نوم ورکو. اچھا په راوټر کې وروره داسې نشته چې ته ورته چې فلانې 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 په راوټر کې چې دا کوم آی او ایس دی وروره ته د آی او ایس بستا ته څه ملاوېږي څه به ملاوېږي ورژن به درته ملاوېږي. ګوره اولنی ورژن د کوم ځای نه سټارټ شوی دی؟ نه کوم ځای نه، او لیټیسټ ورژن د سیسکو په راوټر کې کوم یو روان دی؟ 15.1.2. لیټیسټ ورژن کوم یو روان دی وروره؟ فرق کس نشتا پکی، فرق در تو پا ونڈو 8 پا ونڈو 10 یوز کے سب فرق شتا څه فیچر څه شی دی؟ کلیر شو؟ نو وروره زموږ سره په فلیش باندې څه پراته یي؟ آی او ایس څه پراته یي؟ آی او ایس، او د آی او ایس پهچان به څنګه کوي؟ د څه شي سره یې کېږي پهچان؟ ډاټ بین. څه شي سره یې پهچان کېږي؟ ډاټ بین. چې کله درته په فلیش کې یو فایل وګوري او ایکسټینشن یې ډاټ بین وي، د دې مقصد یې دا د سیسکو د څه شي فایل دی؟ څه شي فایل دی؟ دنیا بهترین کسوک دی، دنیا امیرترین کسوک دی. ګوره آخر کم یو میموری وایي روم نه جوړېږي، ریډ روم نه جوړېږي، ریډ اونلی. وروره ریډ اونلی میموري څه شي ته وایي په کمپیوټر کې؟ بایوس په پراته یي که نه یې پراته؟ چې مونږ کله ونډو کوو د دې نه وروره مونږ بوټ سیکوینس بدل کړو چې د هارډ ډیسک نه لوډ کېږه، د یو ایس بی نه لوډ کېږه، د مونږ د بایوس نه کوو. په سیسکو راوټر کې هم وروره دوه کارونو کې به ته روم یوز کوې، په روم باندې کم یو څه پراته یي. دلته وروره بایوس نه یي، د بایوس په ځای دلته څه شی یي وروره؟ مینی آی او ایس ورته وایي. چې کوم د راوټر بایوس ټایپ دی دې ته مونږ څه وایو؟ مینی آی او ایس ورته وایي. وروره دا مونږ د بوټ سیکوینس لپاره یوز کوو، که ته مونږ بوټ سیکوینس چینج کوم نه غواړو یا چې د کمپیوټر مین آپریټنګ سیستم خراب شي، مونږ یې د چا په تھرو ټربل شوټنګ کې بیا وروره مونږ څه یوز کوو؟ چې کله ډیوایس وروره ټربل شوټ کوو بیا څه یوز کوو؟ مونږ مینی آی او ایس یا څه یوز کوو؟ کلیر؟ آی تھینک انف.